راله که پدی راځه نه کنا نه کنا ګلګلې خان پدی لار مزه ولی پدی لار مزه ولی زکه پدی لار مزه ګلګلې خان چې پدی لار هو غریبانان دي او ته تو خو جدي پوښتي خانې زکه درته وایم چې ته پدی لار مزه او په ایمان چې دا خبره دې خوکه چې اوس غریبانان هم پدی لار ځي او زم پدی لار زم نه بیا په ما کې او په غریبانانو کې څه فرق پاتې شو بس داسې به ځو راځه نو نه کنا ولي ولي داسې مزه کنا ولي څه چل دی ولي په داسې لار کې څه چل دی پدی لار سپي دي بیا به خلک وایي چې خان په داسې لار ځي چې په کومه لار باندې سپي دي او په ایمان چې تو ګوره وته بیګا مې خوب کې سپي لیدلي زما خبرې ته راغلې کنا او په ایمان چې نو دا ابون ټن کوئک مخ داسې ولا تو راځه راځه زما تربورو تربورو سو تربورو او دا دې زما نه زما کا واغسته اوسې دا دې زوی په خانی کې خانی سکی خانی کې ولې دې زما کا خرصوله چې ګران ګران مر سر دې غستل او غدي جنگول سپې دې غستا غدي جنگول کولا ګان دې غستا غدي جنگول اوسې دا دې زوی ته سلامونه کې نه نو د خانانو نور کارشي سی ستا سری د لکونو رپوز مکه به نه په زرګونو اغستا په تا باندې خو خانه نه شه سوره وکنه زه اوس پردې مزدوري کوه مزه زه که پیتی وسوځي کنه نو د غوښې نه زیاته مزه یي سمې ووي و سر خوړل یې غلطه دي ووي چې غوښه وسوځي نو د پیتې نه زیاته مزه وي ما چې سوی کنه نو ښه مې ووي هر څه چې دی د خانې نوم خو راپورې تړلی دی کنه سی تړلی دی د خانې نوم بس ته خو تش د خانې نوم سټه او کټوري اوبه ورپسې څکا دغه شهزادګۍ لور در سره هم شته او که نه هغه به هم ورکول غواړي پیغله شوه نه نو ته څه دپاره کولاړه شه او چېرته زما غوندې د خانانو کور وله وګوره او رشته ورسره وکړه د خانانو کور څه چې ستا دې غریبې ته خلک ګوري که نه نو په غریبانانو کې هم رشته نه کېږي رشته وله وکړه سندام د ذاته خان دی کنه خدا ظالمان خلک به بیا په بوره کې ډیران چلی وینه شوی خانه ما ویل سندا پاگل کې ستا پاگل کې هیڅ فرق نشته بالکل دی صحیح وی دواړه کلمن یو کنه خانان نیو او خان خو تر پوندو مطلب دې دا خان چې کله کله د انسان کل پوندو تمراشه ګلګونه خان دی غریب سړی بیا راغلو مله ته سره زما په ځای ته خبرې کوه زه و سره په خبرو بدې ښکارم سید خان راځه کاکا راځه کېنه ته په کورسی مهرباني په کورسی کېنه ته وته لاندې کېنه مله بدې ښکارې وې خانانو سره په کورسی کېنه لاندې کېنه کاکا لاندې کېنه یا خانه ولا بيغام خوب كيلي دلاوي ما يقول قولي خاني نو ما خسر دي دي بيزو سولو تراكو نمالا باكي بخوب كي دولي دا مكانا نو تبوي جاجي واقي خاني والاو نيسا مالا تبا سيار ساتي ونيسا بي ميرا بالي تو خانا با او دا سرزم ولالو ما تبوي جي تولين سو ربا باشمت والي او تولين سو بدي كاكالا مركي نمالا بلا مانا خوير دي
ویلی بمین زا زا کاکا زولی زو ببین زدر کم زا لار باشو منو زا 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 بدی خکاری زا پر لد دیوالو خوب از خدای خیر بود یارا یا خوی ما دی غریبانو نه تنگ شو پا خوب که برایو پا خوب که ما خیرات خواری او کنه خواری اوی خواه خو یاریگی کنه چیز ما نه پیسی خواری سب پس پیرو آوری دلیو بلا زمان لکورتا و زمان زمان لکار دی ورزی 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 خواه ورزی بزا که نه تا که نه خیر دی با الله گران نیو گوری پس پرگو منسل پاری دیتا درگو خدایا خجاری موری سکے موری اسی زویاں سوچ میں بولو چتالا وادو کما او کنا زمون گونتا خانان خوب دا طول دنیا کی نشتا اسی موری مالا بسوک کیا بس بچے گورما چی ارچر تاوی دل رشتہ ہو کتا نا کنا موری لکسا بروکا کنا دا سی کار کوما ما خو چرتا واده نده کنه کنه مخی نو داسی کوم چانه تا پوز کم چه زما دا پاره با دا کوی کاف خاپی ریخی او که دا چین ما چین زبیا رازم و تا تا ویم اولی زمان ساده زویا اولی زمان ساده زویا واده تا لکوما تا پوزونا دا خلکو نکی ایم گلگولی تا می خوب بانه گو چ په خو کې دلته 500 روپیا راکړې دي نو په دې خبره خوشاله شو 500 روپیا را لراکي خو غشمته نو کار نه دي دا خوده به خو مسه وي زم د سره ولاړم نیمه پکې زما دي نیمه بیا درکما هغه نیمه مر نه کی ته هم دغه څه خی چې په ځوانې دي شونه کول کنه نو شماره کوتي یوازې زنیم ښا زما رونه ډیر دي چې کوت شماري هر څه په منځانو په چرګانو په لو دي دي دا خو یوازې زما چې هیڅ نشته دي میږي خو جنگون کنه وای ته می کی دی اخرا ته ګورې موري بلار راتلم نو زکی را پوری خاندل خو د زکی د خندام شو وای دا دی خدای دا بار متار وخه ولی دا پور خاندل را ته وی چې په کور کې منګکان نه هر ګرځي او دی فیشن ته وګوره نو دې سوځي دا نه هم دا کشان مته پای کوي کې ګرځا وای ته کې مړه دوه ته نه سچ وړه زما پلان نکړاله و دونه کړو نو سپه دا دی وګوره سشه پیدا کړم ټول اوره ته پوجره کې ناستیم نه کنه وای چې واده سره ایمان تازه کی نه نو تا کې ایمان شته ولی نشته نه ما ته خو نه کاری سم کال بوتره ته کاری وزا چې کې وې کنو نه لو بس تاله مې دا ته پوس کولو کنه چې په کوی کاف نه ډولر وړم او که دا چین ما چین خاپیره سر وادو کم سر دا معلومات دا نکو چی چا سر وادو کم دا خانده ولی نو خانده پا دی رازی چی سر دا خانه دل دا سو قبول گی گنا نو خوش قسمت بای نه نو ولی زا دا تا کرینگل خکارم چی سوک بمی نکبلی خبر اری بادا ندا کچه تا شیشه که دی کتلی دی مرشتا پا خبرو پا والا که پویگم خود جنه سنگا پا کرده کسی که مره خیسته گول مخ او زل پی داسی پا کرده لکه ده تورو خامارانو او ونه ده چنار او تیکی پور بل او مالی دلی زار او پت پتی خاندل خوم داوه کنه سماجوم خونه ما جنه پویگم او بلکل زوز ورزا او ام داسی جنه او گرا داسه می زیاده اویل بس خدی اوی زما مور سارا سلا کوما چی مور بی سوی گورا جی نے تو چہر سو کی کنا تو باو باسا سو گورا تا تا پتا نکتا چه کم قسم خانه ما پا معمولی کشن گوره نود ریگه ما ای ما تا پتا شده زلیر خب پیجنم خود تا مانه پیجنی چه پلا رزی کنه نو لگ پسری توب زم ولی زتا تا بی سری توب اخ کارم تو کرا الحمدلله دو می میخی دی یو می کل بدا یو می قطعه دی آزما کلا بیلا زان دی پا گهیر کن پخ پلیسی شی سندای و کچیلی تا زسخ کارم زم
سنده دا سنده دی چا تو وی دا ته ویلی سمې ګولې شي اوس به در باندې دا مخو کوو ها په ما مخو کوو ها ما مخو کوو بشر باندې دی گزار را کو خیر دی خو که په ملا دی گزار را کو کنم لا به نازه کلا او ما تشو کنه نو په ایمان چې توبې به در باندې وکړم ها دا وره اوس وایې و ما کته نه را کوم دې ځای نو نه خوتل کی اور بابا ته میګرزه تا پوت کوم دا پته راځم والله که دې پریده ما تا څه دا باز خانه پته نه دا والله دا امور نه ته پوسو کا چې ما دې خانه پته نشتا ته ما نه پیژنې چې زه څوک یم اش متیا څه دې لو جوخانه اش متیا زما کلاشن کوپ کوم دې زه ته لچا ته راځم دا یو جنید دا جنیده؟ ها نو دیوالیم که تو والا زیوالیم چه؟ شرم دل پکار ده ها بلکل شرم والا پکار ده زی پا چپل والم کنه زبا بی اوائی نزی کم پا والا که پریده ما داره توی چه جنید خیسته او که بدرنگا خیسته ده؟ بی خیر ده ملا ما ویل که بدرنگا ده که بدرنگا ده کنه نو تو لالت پی پکارو باغی نه پتا ولی خوزا ملا دا خبری پریکر ازا رازا چی ورد ازا رازا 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 زمره و پسی بوزم زمره بریتو رازا رازا مالا اولان دیشا اسی نچه بیار آبانی گزارو کی کول خانی را تا پسر ملا نکی من اولان دیشا شادرگر بی بی تا خواه نرشتی ها دا خانده ولی ولی دی او رشتی ها بایی نه دا خانده و مرا دست خان خود دلیزه دا خطو نجورم دا خان که دستی چه دیوی ها؟ دی خواسته چه دیوی؟ دا چه وی؟ دا میوی چه دست خان خود دلیزه دا خطو نجورم کم اوی دتا دا سری تو بخوایا چه خلق بلا را مانی سنگ نزی او دویم دا چه دا خطو سر خلق پل کمه طریقه خبری کی و پی پی جی چه خر ساتی مدلتو نه حبیزان ساتی نو دی خر ساتلی دی و زکر خو بس پریدنو دی نبا نور سو امیدو لرو دسی کارو کرن دا خر دی کور تا بوزا بابا موگی پوریو تڑا رازا لکا چی موگی پوری دیو تڑا رازان شک پا ما مکوا دا بوخ بوخ را تا ولی گوری بوخ بوخ تا تا نو گورم بوخ بوخ مره تا کتو مره لارمو زبا دا تا بیا برا برا کم دا بس خیر دی خدای دی پا که خیر واچی زمان گورو با آو آو رازا ملا گورو با رازا ملا تبسیو رازا بات پیده اوه تا دا خبری پریگه دا تدی خوراشا تدی خوراشا ما دا گوره غصه پا شیطان تو که مره من خوی میکار پریخه دین اوه تا تا که خانتا خو پا ما تو که نو تا پا خبر خبری او نکه چی پا شیطانی تو که تا تا بزه سوه منو خان ما تا پتا را چستا غونه خان پا طول دنیا که نیشتا پی لکه خان نوالی دا نور و خانان و لکه ویسه او کنا گورا هر چه سر پنگا کوا خو چی نکو سر مکوا که یو زلی آوازو کو کنا چی راش دا لک می چیدی نو ولاغی دوالو غلم معلوم شی او نو زخو خانیم ما بموی نو تا بی لکه نی نو زسو کم دا دی جنه نبا بدل اخلم آخر بی لکه خانیم چل بدا تزخیم او عمل با پی تکه خو تا خو ترپون دی کنه تا زما پا خبر سب ویگی دا خو در تا پا خبت ده کنه چه دا ترپون دو خانیم آغا خویی خو نو کردیم کنه زد تا سنگ پوی کم از تیک دا ترپون دوی ما از تا پا خبر با نورم ترپون دو کیگم خو ما تا دو ویا کن چه دی جنه نبا بدل سنگ اقلم نو هم تا خود تا سر خورم کنه نو دسپری نو خورم نه گو گوشتو پیجنی یاو ولی نه پیجنم دیری خو پیجنم شکر ده چه زن خو پیجنی رازا نور دو جرا که پیوم رازا برزا رازا زر اوس می پوی کن دی جنه نبا دست بدل اخلی دوست واده کن افرین شو پتاشا مازغل دل تا پیخی کار نکن زمان پیزدتی کرده او تا وعده که زمانا
افسوس تا څنګه پوهېږم خر د خید په خوراک څه پوهېږي؟ بالکل نه پوهېږي. نو ځکه خو زه تا پوهوم که نه؟ زما خر دی چې تا خید خوړلی دی خو په خوند یې نه پوهېږي. ما خو ویل چې ته ډېر ساده یې، داسې ټک په ټک دې جواب راکو. نو پیلکی خان نیم ګورا چې وعده کې نو ستا به ښځه شي، روزانه یې وښه وټکوه او روب تا پې اچو. یاره ویم څه زبردسته خبره دې وکړه، خو چې ما سره به وعدې وکړي زه بیې لکۍ هم نو. مړه ته لکۍ مکۍ پرېږده، ته ورسره د مینې محبت خبرې شروع کړه. چې ته ورسره د مینې محبت خبرې شروع کړې که نه، داسې به درسره هغه هم د مینې محبت خبرې شروع کړي، نو داسې به د دواړو مینه پیدا شي. او چې څنګه مینه پیدا شي داسې به م واده م وشي که څنګه واچ اولا. خدای دې خر کا لاس دې ولې راغو؟ خو دا خبره درته کومه چې د ببل واده م کو. دوه خو نور وکړه خان نه یې هغه هم بیې لکۍ بدرنګې جینۍ سره دله واده کومه، چې هغه وویني نو به غوسه شي، او چې غوسه شي نو تا به پرېږدي، او چې تا پرېږدي نو تریمه خو چېرته تللې نه ده، هم درته د کوی کاپ نه راولم. زبردسته خبره دې وکړه. اوس درته زه د مینې لومبۍ سین خیم. لورې دا دې څه وکړه؟ ډېر ښه مې وکړو، که دې خاندي نو ځان دپاره به وي. د دې نه زیات وایي لورې بې عزته کړی. ګوره زمونږ په ځمکه په جایداد باندې اوس دې خاني کوي. ګوره داجی ډېر بد دې کړي چې دا ټوله ځمکه دې خرڅه کړي. ته ګوره اوس د دوو ټکو خان هم چې دی نو مونږ ته خپله خاني ښي. که ما ته پته وې چې ما نه بس پیرې جوړېږي نو نو بس وشوه. نو ګلګلي خان نه به هم د 400 روپۍ اخېستې. اوس که هغه ته پته ولګېده چې دا د ده لور وه او هغې را سره جګړه وکړه که نه، نو خدای قرآن دی که ګیام راته واچي. تا راته وویل چې زه پوه شوې که نه ما هغه بهتر وي. نه مړه ولې نه پوهېږم، زه ماشوم خو نه یمه، بس خو چې جینۍ وګورمه که نه ورته به ویمه چې ای جینۍ زه ځانه معافي غواړم، بلکې یو کار کومه داسې کومه چې ټینګه راځي بس ورمنډه به کوم او پخپو کښې به ورته سر کېږدم او ورته یمه چې ماما که زه ګناهنګا یمه. را پخپو کښې ورته سر مه ږده چې څنګه درته ما ویلي هغسې ورته ووایه. ماغه او تا خو راته دا ویلي وو که نه ورته به ویمه که نه چې ما له دې لیفټ نو را کړې که نه، نو ځکه مې هلته د تو تو میو میو وکړ. نو خو په دې مې پوهېږي چې د تو تو میو میو څه ته وایي. یاره خو ما هغه لکړ بګړې که نه نو په خبره نه پوهېږې. نو بې لکۍ خان نیمه دا شکر دی چې خپل ځان خو دې پېژندلی دی که نه؟ او د خدای په فضل سره شکر الحمدلله بې لکۍ خان نیم. ښځه به دا خبرې پرېږده اوس زه ته ورځه، که زه یې درسره ولیدم که نه بیا به شکي شي. او ښه ښه او بیا به دې ټول کار خراب شي. زه ورځه. او که نه د خدای په فضل دومره کمکلم نیم بې لکۍ خان نیم سیده کمکل نیم زه او را بلی تو ورزه ورزه ورزه. خدای پاکه داسې خلکو لرې دولت ورکړی دی چې هډوکې تم کریم رول وی او زه دې د داسې خلکو نوکر کړی یم. نو الله چې په پوزه مچ ناستې ښه غوسه راته ښکاري، خو زه مړه توکل په خدای د بدل اخېستو دپاره خو به خیر دی، ځان نه ورته بې غوږونو چیلۍ جوړومه. نو څه به کوم زه ورځم. دا سره ته لکه د کټي په نارو سترګو ګوري. هسې وایمه سپا خبره ښیي که نه، ایمان درته ویمه که نه، که خفه کېږې نه نو یو خبره کوم. وایه وایه ګلونه دوړوه. ویمه ته په خدای دوار کوې په هغه اول ځل چې ما ولیدې که نه، نو زما دا زړه باندې داسې وښویېدو که نه لکه بنده چې د کیلي په پوستکې خویږي. زه د خیرم په مسکا شوه. کار وشو. څه کار وشو؟ دغلې ویمه اینې خوشحاله شوې که نه، زما ګورې دومره عمر نه دی ښه. هسې را باندې مور چې کوم بوسه وریجې خوري هغې سره لږ پرستېدلی به چې باد ګوله وخورمه که نه، په خپله به پوش شمه او بیا به ستا همزولی ښکارم.
ویزه چې تا دویم ځل دیو خاندل کنه نو پوی شه چې بس صحیح کار وشو بس ته به زه سوبې مې څه کار دی شو به ما داسې چل کنه مور له واده کوي جینه را له ګوري خو جینه ما خوخې نه کنه نو ما مور ته ویلی چې مې دا خیر دی جینه به زه ځان له خپل خوخه کوم نو دی وخت به لکه خانی ما کنه نو ته په خپل وای چې رضا دی ته وکنه دا ڈانگورو بگر ز پخپل د پولیسات مارغم کما سره وادو کینو سبوشي نو ما سره به سو کوه دته غریب جنایم اوس را نه تومین کاری شوی یو بل کار بو کو کنه سو ز ګل ګلی ته ما چې تا سره وادو کی سدی وې ما سره به څنګه واده کی ته پورا خبره غور کنه شهزادګی نه ده ما سره سدی ز پخپل د پولیسات مارغم کما سره وادو کینو سبوشي نو ما سره به سو کوه دته غریب جنایم اوس را نه تومین کاری شوی یو بل کار بو کو کنه سو ز ګل ګلی ته ما چې تا سره وادو کی سدی وې ما سره به څنګه واده کی ته پورا خبره غور کنه شهزادګی نه ده هغه ګل ګلی خان خو بي عزت کړو نو د بدل غشتو د پاره ور سره واده کی نو بیا نو دا څه کوم ورځ نه خکېږي د واده نه وړاندې ور سره ته مینا شروع کا نور چل بد ته زخم اے دا څه به ته مال وو ها نو دا خبره ده مطلب دا چې د انسان مال به بړان خوري خو ته بامبړ نه صرف مطلب دی وې ته زما په خبره پوي شوې ټیک ده زه پوي شم او تا نه به تاسو خارا کوي گلگولیا اوز بایلا زما پا جال کی گیر شی سو تاو پی جان دو تا نا پی جانی سکو دو سرے دی را دیوی چی زما خوخ شوی دوری ایلا با دی دی کسمت لاری پرانستی شی آو دوری خوار تاو کا که مور ایرا لکا نا نمخی سرا والستارش تغر کو وای ولی ولی دغسی با دی پا چل چل که طول از مکا واخلو ایله چه زما خبری را راگی اون دا خبر اکو زما پزڑا کیم وا سمیوی اون دا دیووی کنا چه سا زما پزڑا کیم مطلب دا چه تا سو دوار رزای هاو لوری زو پلار دی دوار رزایو خود داغ گلگولی مور برا اومنی او کنا داغی خو منگا دیر زیاد بدی شو تا غم مکا و موری زبر سر شرط کیدم که زما رشته دی نه غخته کنه ورته به چې لس جب زما کا براکی نامی نه دی زما د زړه خبره وکا سمیوی چې سدی وې نو دا زما د خلې خبره وا پارام کې نه لغزي نه مالا تر دې یم د دې لکه خان خدا کمالی چې زړه ور ډیری یره وا کوي چې تر دې زړه وري ها نو سی ولو نه بس دا چې چلو کنه او ما وته وی چې زما ډیر زیات خوخه کړه نو خبري د سفرنګي او خاندل د سفرنګي او خاندل دا سی او خاندل کنه لکه چې خارونه اوږي او روټه ته خوله وازه کی بس دا د مینې اوږي وکنه مطلب دا چې غش په نخه ولګېدو نو ما سره خو غش نو نو به لکه نه او هغه خو يم او خبري هغه زکیه نه ده هغه در پسې جاړي ولی ما تی چرگا پا تکڑی ده چه نو بی لکای نی نو ولی زما لکای پسی جاری چه تا پسی جاری تی خوخ شوی تا خو شکر ده چی بی لکای ما زکا خود جنکو خوخی ما که دامی لکای وی کنا نو پیمان چا بم را سر واده نکو هم دا خوستا خوش نصیبی را کنا کنی نن سبا بیلکای خانان چرتا ملاوی گی دا خو زیو دا نه خدای پاک پیدا کرده ما اے بس ٹیک دا زکیه سر بم مینا شروع کما چه شازادگای سر وادو کما کنا نو زکیه سر بم وادو کما دوالا با خلو کی
جنگ منکی کنه روزانه به یو بلتا ویختو که لاسه چولی بس ما بم پر شهزادگای را باندی کری او دلتا بچه دینو زکیان پی را باندی کری من دوارو بس هم اخوی مجوده کری خب تنگ چی او شهزادگای و تی من دکی اوسی لازم ما خبری در آقی زکن از دیمور دوه چی شهزادگای در لو گاری نکنه شهزادگای ما تا خبر کوله وی زبا تا بیا پخپل اوی خانم خکنه چی تاو نپیجنم نبیا خوادو لشو کنه شهزادگی یو کنر بسی جبایی زم ماشوا او تو شهزادگی شهزادگی تی نو جبایی با دی زان لما تا کری و کنه بی ما سر واده که واده لسر کومه ولی سر نکومه خلک سبرو که ما تا نوکر می نده اشمت اگر اتویلی وی اگر در پسی دیر زیاد جاری تقریبا وی دری سلور بلکی اوخ که در پسی روزانه توی ای دینم زیاده ها؟ نه مالی اصل که خبر ازاده کنه زا شهزادگای سرا زکا وادو کو مکنه که زا تی بازال اخلم چی یو زلو سرا وادو که مکنه نبیه با او بازال تی واخلم نبیه با همیشه همیشه دا باره بای کور تاولی کم دا خدای پا فضل سرا او بیا با تا بخیر ده با نسواری دولای که بدی یا کور تا راولی او کنه بازال تو کور تا خواه او جالمه جالمه در خیره یو دل تی بزل والم تا بیا گوره خیره خدا او زه جالمه خواه جالمه خودی ایدی یو دل کوکی چی رزاشی تا بیا گوره چه زه وقت رسه کن در طبعی خودی خبر دل تا جمله کن زه شکر دی چې راغلی دست ته راتلو وختې ما ستاسو سمره انتظار وکړو مری نو بیله کای ما کنه د انسان نه غلطی کیږي خیر دی ها څنګه چل دی وای کنه ما په د خپل مور پلان سره د شپې لپاره خبر وکړه چې ستا مور پلان به منی وکړه شهزادګۍ غلطه خبره به نه کوي ښه کنه زه ګورې بیله کای خانې ما هغې کې خو هېڅ شک نشته نو خبره دا ده کنه ته ماته دا وایې چې دا واده زما د مور دی او که زما دی زه چې سوی م هغه به کیږي ځان پوی که ګورې رښتیا وې نو ما کله دروغ ویلی دي څه او که نه بیلکی نه یم نو بیا رزې کار وتره که نه مور دې مونږ ته رولېږه رښتې دپاره ښه یا الله شکر دی چې زه دې خان پیدا کړې م هغه م بیلکی ګینې شهزادګۍ به زه قبلولم ودریږه خلک صبر وکړه صبر وکړه په دې خوشحالۍ کې مړې واله ځان لپې څه چمپیړي مپیړي واله ونیسه 50 روپۍ ځه داسې دي داسې کار کړه دا واخله ځان لپې لالي پاپ واخله ځکه چې لالي پاپ ماشومان خوري وینه ښه نو به زه به ماشوم یم نو ښه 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 ولې به نه درلېږم مړې خدای دې پکې خیر واچوي یو ځل زما کور له راشي که نه داسې بدل به د ناخلمه چې ټول عمر به یاد ساتي وایي نه غشتي نو به ځم هله مورې مبارکه شه مورې یا زویه د څو مبارکي راکې مورې تا راته نه ویلي چې زه دله واده کوم بس داسې چل دی که نه چې ما ځان له په خپله جینۍ خوښه کړه دا خو ډېره ښه خبره ده په یا لکه جینۍ څوک ده شهزادګۍ نامه یې ده شهزادګۍ ته چېرته د اکبر خان لور خو نه یادې مړې نو زه یې په پلار څه کومه زما ورسره سرکپ مف نشته زه خو به هسې م جینۍ سره واده کوم
تو خود داغ غوارو زیارو پسی گرزا داو چی شونده دی نیولی دی غلیشه زما خواه تا پزلو اور بلیگی خوچی او پیره وادوشی جمولونی چرتا ای علی دا خود رو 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 که دا بدل می توانه گشتو دا خوب از ما پس لبانی دیر لوی ارمان پاتی چی ستا سر ستا دا لکه نظار خور که شل روپه دی کنا اخیر خانی او پیمانه غم بی لکه راشه چی دا لدل کم ملا راشه زا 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 اوی تم جسم دا زرطا نکیدی شکنه زما وادو یه بچه ستا نزیاتا تلوار خو زما دا دسته نه چرت روستو نشی منگا به سوکو اون دخو خوزم به مکنه موری بچه من کار خو پیسیم نیشتا دسته چلو که کنه لوری چه داغو گلگولی نه پس چلی و دوله کنپه والا بستا واده با پی خشان سرو چیک تا موری دخو مکوا دخو زمانه کس لاز کرده زور زم آنشان دا دلتا سکی شرط وادن این کارو نکی خرک و بر بمواشی شازاد گای دا سکی دا خارونو بچو پسی گرزی دا خارونو بچو پسی نگرزم دا خیراری بچو پسی گرزم خوشو کرده چی میلاو شورا کم ده کم ده وای اللہ وی کم ده سو کمیم شیشه رسل نیشتا کنه چی مخی دیر تو نیستم بخپل بات پتو لگی چی کم ده بلا دیر اورانه خکنه حسی او خبره در تکومه زموز داده واده چی کم دهی کنه ده بغیر ده ایش کده و بغیر ده ایش کده چی کم واده می کنه نو دیر خون که
اسی ما یو ارس کولو گلگلی شیزاده وای کنه قربان شم دلن ویم ای جدی بازه دا غستو دا پا جدی واضح کولو دا پا رو ویم چی کم ارزم که کنه ما نمه وای زبردست خبر چارا دا یو دو تری سلو پیز اندا واغلا پورا پیز سلو پر نتیا تا واغشتی دا خدرا ته سم چلو خو اس پر زوم د گلگلی نه دغه سی روپای خلم نه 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 تا لالا د روپو دا غشتو چل نه درځي فلال به تزا خلم روپای چې کله مال نه راګی کنا بیا به تا ور لګم برابر گلگلی نہ وسولو ٹھیک دا صحیح تھا شاہجاد میں پٹی دا بکسے نہ روا گئی کنا مری سفا خبر ہے دنیا تا پتا دا چی خانی بتا دا سی کارو کا چی دا واتا بس تیارے کاو تسو بنا شاید گلگلی ہے اپا خودے دو بخا خودے دو بخا لگا لگا پاشو جی فازن ہے میرا خوشانا جیزادا مندکا لمندکا رازا مالی زبرستا خوخشم لکسا بدو کاو اے خبر سے سیدھا گلگلے خان چرتا رکشے دے زمین دے پیسو گٹلو خان تا وعدے دو آدن پس وی خودے راستی کے دو سٹنا سپکا ما خوابو زمانو کا رشمت بریتو دے خیر بے لکے خان دے تا خودے دا لکے نشتا دونا لوی نم دے دے خودے خبر سے چی لکے دے چی سبا وی مالا سبا ہوما بس پر طول چینل و بزما سیپتو نروانو خبر خونی کنه ای من کرا خودیوی نیشتا کنا چه خبر نپیور و خبر شو و خان بس هم تیرا تویا بس هم زیده تویا نور بای دتا زما غپلار وی ای کینا شازادگی لیمی دوله کروپای ورکی من پرید سبا یاز ساتی اسی بام تی بدل اخلا خودیو که زخم چې خر ولا واخلا او ټول ورځ په ډیران چلاوا اوس به خر ساخلو مړه خوم ته خی کنه نو خان هم ته برا باندې بد اخکاری زه به در باندې ولې بد اخکارم نو خلک به وی چې وګوره په خر ډیران چلی او سندا ور سره په بورې روان دي نو کې دې چې شهزادګۍ ما پریدي او په تا باندې ډیران چلی په ما په څنګه ډیران چلی ازکیا ویل چې 500 روپۍ دی راکی کنی ته گلگلی شہزاد کې تال ویم اوس ویا چې ډیران به په ما چلی او کپتا دا سی ویا سر له خېټې زار خان خان 500 روپۍ سدی زه خو ویم بدل تی واخلا او په ایمان چې څه زبردست خبره دی وکا زه زمو پیسې ته لرولم وې خبره ده تکو دا واده نه پس به زه زکیا سرم واده کوم او د دې نه به بدل اخلم دا ما بلیک میل کوي پوه شوې کنه همدغه ده تمام وی بس همدلته کینه ودرې بچی شہزادگی او شہزادگی ښکاری خو ته دا خبرې پریږده اصل خبرې لراشه څه خبرې له بچی دا ته چې کمال خانې کور ته روانې دا ارس دا جیدادونه دا خانې دا ارس زمونږ و دا ستا پلار کمه کلو نه پوهېدو او په دوکو دا کو باندې دې ارس هغې اخیستې دي خو بچی دا دې ارس تپوس او د دې ارس بدلې به ترې اوس ته اخلي ته بېغم اوسه مورې دا کار اوس ته په ما پرېږده بچی څنګه ورشي که نه نو سترګې به پیدا شي
اخیر خانی ما غم بی لکی بس هر سمیه تاو خودو او تبوشا او نانی دی بی غمشا تی تا چزین دوخ کارم گورنو تا تا خوب پتا دا کنه چی ما شازادگه سر داواده ولی کرده دا بدل اخیستو دا پاره یا بچیا نو داواده خوما ستا پخوخه کرده چی ستا بیزتی کرده کنه نو بیا گورا چی زور سر سکو آمان آفرین موری اوس ما تا پتاو لگی دا چی تا دا بیلکه خان موری یا بچیا چی برشی نو خروب دا پیوا جوا دا بی غمشا سترگو تمیو گورا سری دیو کنه نزویا، ستا سترگی خو زیادی دیست؟ بس، دا بادرانو نخده دا بادرانو نه دا بزدینانو نخده سترگی سری پکار دی خخا، سترگی سری پکار دی نو توسو گورا چه زدی سترگو سر و سکو خود گورا یا خدایا، سس ساده زوی دی را کرده Firyan, Firyan Singaral, Tawata Siveli,
نه دی ما په دې سترګو کښې لږ مرچکۍ واچول مینځې دا سترګې مې لږ سرې شي چې لږ روغ دام مې جوړ شي بس هسې پر سر نور یو چپو ته ورکړه چې پر سر مې چپو ته ورکړه بس ایکدم بېیا بس ما ته څه پته ټوکې مې کولې داسې ول وکو بس بس ویمه جوړه شوه دا ما راوې چپو ته راکې وی الله دا خو هسې ما د مینې نه یو څو
چپوتی پا دا ملا ملا ورکی بازده ویه که دا لسونه دی ماتی ده نه چه دا زمان نوروالا یا نوری نی سجن روشو خزا خامن دی اخبرو که خب ہوئی کی ستا پا کی سکار دی و زمان پا کی سکار دی ویه ولی که پا کی کار میشتا اخیر زمان نور دا واده کڑی می دا سخر سکڑی می ندا اے مگم واده کڑی دا کما تا پتر ویچ دا پی دیانه نا نچره بمم نو واده کڑی اے کو کشتو موری تا تا وی تا تا وی که زمان پا لور دو گزارو پا کرنا زمان لور دو والا نو خواه دا لنی یرا زمان دا پلار نی کتو با بیا بیا نو آما بس اے بجر شا تا تا وی خواخی ما تا نوی تا تا وی رازمان زمان کمی کزو زمان پیسر دا ستر پیمان وی زم نوری نازم نازم چی نازم موری ما خویزه با تی بدل اخلم دا خو پا نورا لانده واری دو لارا پیریانه شوا یزویا غم مکوا تاسی چلونا مدر تاو خیما چی پیریان با در لنیستیم نرازی آفرین زالا دی پکی خیر واچه اینو رازا بولی رازا اینا آفرین نوری نوری گلگلی رشتی آوالی وی نوری پا ما بی گزار کردی چی دا مره نمی نیوالی وی هی موری اخو پتا نیشتی چی بستر رو کسای چولیو دستر گونیو که بیدی نظریم نلگی دو دل تراغی رو با دی بالا خیرا بانده کرد خواه نو بیالو ری نو بیا سو آقا بی گی نیدا زیما رول رول دا بی پا بالا خپانی واشو پا غیرا بانده کدا سی او بالا خو مام دا موکی نا پیدا واسطا بزن واتا پیریان راوستل دا کشان نوری بزن واتا پیریان ناوالا دا کشان بطا تا پتر موری خپل کاری می ټول راغون کړ ځان سره مې پټ کې ښد وکړل مالې په مور را واړو ښه نو بیا بچې ما مې مور ته مې ویلې وې دم تا زما ټول کالي پټ کړي دي کالي راته سمې پته نه ده اخر راته پیریانو بدنه وړي تکه شان نورې چې څوک هم درته څه وایي که نه بچې نو په ځان ماته پیریان راواله ښه هغه خو ټیک ده مورې خو ته داسې کار وکړه چې پلار ته مې ووایه چې تر پیریانو جوګي پر ځانه به یې پیدا کړي زه ستا په مطلب ورسېدم بچې دک خبره زمان په زړه کې وه بس ټیک ته مورې چې د پیریانو په حالت کې وه ته زه څه وایم که نه هغه خبره د جوګي بیا دوی ته وکړي چې داسې وکړي که نیتا به مړه شي ښه بچي ګندیا کالي راکړه که نه پټې وې څه مورې څوک د سرمې ګورې ګورې پټې ښه لورې زه د نو ځم ښه ځه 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 مورې ځه لی خان واده سوگ چې لاړو د کور شو ما ورته په خځې د روب داب دا جولو چلو غولو نو لاړو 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 د مغې ښځې په خپو کې کېناست په خیر ګلبلی خان په خیر څنګه یې بېلکۍ خان ورسره وایم مړه زما زار به دې وي خوله به دې کږه شي بېلکۍ خان دا ولې د بوتر نه خو دې سم کدو جوړ کړی دی نو ستا د څه نه خبرې چې یو بنده د څه نه خبر نه ری د سړیا ولې ولې څه چلو شو ولې څه چلو شو ویم داسې چلو که نه چې ناوې له ورتلم که ده نو سترګې مې زړې وي خیر دی مړه دا در چا وي په هغه ورځ نو اوس خبره خو واوره که نه سړیا وای ټول روب داب مې ښه وریری شو ښه نو بیا نو ما څه چلو کوم را شاورېږه که نه چې په دې ښځه باندې لږ روب داب واچو بس ما داسې کار وکړو لاړم او دا سترګې مې ولې سمې سرې مې کېولې نه مړه ته به اوس ما نه دا تپوس کې چې په څه دې وته سرې کې معده مرچکۍ مې پکې واچو نو تا ته چا ویل چې په سترګو کې مرچکۍ واچو مړه نو سرې کېدې نه که نه سړیا په خبره ولې نه پوهېږي داسې دی بس په ناوې ورغم او مخې سره مې پې راباندې کړ په ناوې او که په ځان دې راباندې کړ ګوګو دی سم په خبره نه پوهېږي په ناوې او هغه په ژړا شوه او که نه ټول کالي ته پیریانو یوړه تاسې وی کالي ته کېب شو په ایمان اما خیال له پیریانو کره واده و هغوی کره کالي مالي نه و که نه نو بس په شهزادګۍ پیریان راغله
او بس ضرورت به مړه کالی ته ضرورت و بس بالکل هم دا خبره ده زمړه نور کاری به والا جوړ کې اوس دې مور ته ووایه چې بر ناکه ورسره جګړې شروع کړي او بالکل همدغسې به کوم هو یوه بله مسله ده هغه زکیه نه ده هغې ته د یو شل روپو ضرورت دی تا نه به رقم غواړي نو وی چې که نه راکوي نو چې شهزادګۍ ته ووایم چې په پیریانو یې ښه وغي ای هغې ته به پته لګېدلی نو نه مړه دا څه په مصیبت واورېدو ور به یې کړو نو اوس دا څه لانجه شوه رښتیا خبره کوم کالي مالي شهزادګۍ له څله جوړې پرېږده چې په پیریان راځي ای ته خو هسې هم بل واده کې یره ویم څه زبردسته خبره دې وکړه ویم یو ځل څه چې یو شل ځل دې په پیریان راځي زما پې څه ودرېږه چې پیسې درلې روړم شهزادګۍ ته به دې ویلي وو چې په ګلګولي یو دوه درې کولنګیان واخلي او مال یې راوړي چې زه یې په میدان وجنګوم کیدای شي چې دغسې پیسې وګټم وای خدایه ویم د کټه پرېوتې خو دا دته نه وځي خبره واوره زه خو یمه داسې جوګي وګوره چې ستا اره خبره مني نه نو زما به څه خبره مني چې په شهزادګۍ پیریان راشي نو جوګي به ورته وایي چې دغه شان پیریان دوه درې لکه روپۍ غواړي هره ورځ به دکه شانتې کار کوي ان زموږ لاس ته به څه ناڅه پیسې راځي نو انشاءالله ډېر زر به مالداره شو دا سوچ ما مخکې کړی وو او جوګي سره مې خبره کړې ده ما څه ووایي همدغه دې ووایي چې څه دې ووایي خو هسې دلته درکې عقل راغلی وو دا کار دې ښه وکړو مني او که نه اسی ما سووی ستا دا سر دیووی دا واخلا پینزه زر روپای دا می دا بلبولی نا دا واقشتی اشمتا دا سم رخی چل با دا زخم و عمل پی تکوا تس خبری بسنا بشازاد که پیریان آگلیو و دا واده طول کالی دی پیریانو یولو دا سووی دا را تا گلگولی ویلیو تا خور سرا سیب نلگی تو ورشه شهزادگی لا یه مور لا ورشه ور سرا غمرازیو کا اسینا شهزادگی چه تخپلو پیریانو تا ہوئی و تا تا چرتا نقصان دارو نرسی تا خودی خووی پیریان نزا دیره یریگم یریگم ها رازه چیزو بودی سه چنده آقا پیریانه نوی سه شو ها بخمرسی خب بارام دادم اوز که زورشم و خبرو کم کنه نو یک دم با پی پیریان راشی زخوی ما تا پخپل ورشا او ورته پاس تاوی دا دی کتا ویراشا دا زی جارو که لوخی و اینزا ویچو کنه خروب دا پی واچه و که لگم کلت پلتو کنه با جگل و سر شروع که یزویا مام دغه سوچ کولو داسې چلې زده نه بار زم کنه خیر دې سو گزارې اون وا نو بیا به زرا شم زبا بیا تا ته خبرې وکم کنه ځان به غصه کما د تن دا دی ولی والا ولی والا چل کو سوکو فلان جا وری دلی دې بچې تزه بس زبا بار ولا لري مخه دلته جوخ ولا لري برګ برګ ګوري هغه ګلګلې څه شو ما ته څه پته ده د خپلې مرزې مالک دی چېرته به تلي ښځه بس پرېږده دا خبرې ورشه ماله ښې مزېدارې چې او پراټې بخې که ته چې او پراټې یادې دا لوښې به دې پلار وینځي دا د کور صفایي به دې پلار کوي زه ویم جارو راوالو دا ټول کور جارو کا خبردار خبردار چې زما پلار نه منلی او بلې ده چې زه د دې کور مالک یم څه نوکره نه یمه چې ستا د کور لوښې به وینځم او ستا د کور صفایانې به کوم اے جینې د دې کور کارونه بستا غپلارم کوي ته لوخ وینځي او کنا سسو اره ولې کې ناشته وړې مې درنه وای بوري
بڑی بھی در نکنا الا اپری اپری زما بدل دیتی جوڑ واغستو خکار دیو کو بسار دی جوڑ گزار ورکو یزویا ما ورتا اسم ندی وی خالی می ورتا دو نو ویل چی لو خو مینزا او پیریان پیرالل تا سوی تا ج سخه بنو کا وی یپ کچے نسی چلو چو الا دا فلارو مودی دال وی دا ونی ما سو وی تا چار سی وی لی دی بسا دی بدی وی لی خو با دا لانجا جوڑا شونو وی لوری دا لورا مرالا بلاک را دا چاو لانجا جوڑا مکئی دا گلگلے نہ دے دیم دخ پین تڑو کوئی تے زڑن دو نہ گوارے دا کوئی نہ یری گما کوئی تے می زڑن نہ کئی دری لا کرو پے بندل دل کما او دا دری لا کرو پو زما کا بندر پسی ولی کم پم بس ما تا سما وے خا بس ٹک تا مونگ پیریان بدنام ہوئی مونگ کو نہ پچا کینو او نہ سوک تنگو یو زل بخود تیسم نو امجنے او کبیاد دا سی حرکتو کو نو بیاد ازان تماشا کوای تزان تماشا پورا اے خزی کدا سلسلہ ہم دا سی روانی کنا نو دیر زربا مالدار شو دا قیرا دا واخلا او دا چرک او دا پولو بندو باسو کا خوخ مزیدار خطر سکون گوری خوا ام دے خوالو زیارو خودی زیادر او رسولی کنا دا خو زما کمالو چې شہزادگی لور ته میوی چې خاوند خو اخ ته پزان پیریان راولا سره وګوره بل کونو خاوندان شو کنه انشتیا ا جوګی لري سوار کو کنه نا نو ولې مو پر سره راتلو زه هغه خوشاله ساتم چې تاڼی راته وانه چي شاشادگی کور تزی آو دو رزو لزم خیر دے لالا چا مری اے دو میشتو لالا چا خو بس خوشحال ہو سبا چا زا خوشحالیم خطا ستوار زمان بطلو خوشحالی گی اول دو رزو لطلم او زم او داری واپس لازم ٹیکسی دا لراوالی مچی زر دیو رسی بیا خیر دے داغا طرف نا پیادا پیادا رازا وی وی زبا زا سنگا چی دی خواقی آغا رنگو کزا زبا زا خیر دے زا خوبا زان پیریان مراولا تاوانی دیکو یارا مور دی جو لیتا گورو لک سوچو کا
دا کداسی پزان پیریان ناولی مو خو بخیر تا کینو یا زان تنبو بندوبست کوا یزویا خزه بس سوچو کما مالی نو سوچ خو پا کار دی کنه ورزم آغا شمته نده نو کره خده دا دبی خو باسا دلم سا چل من نورده چی پوی پویم که اسی دانه دانه برید سا دلی دی برید تو سوکو کور را تا سلک باسی غر کیو زتا سر خبری نکم زیو خان خیلم او تیو غریب جنی زما د نوکری لایکم نی پریانه شو کنه زکا پریان در باندې راځي او یم سویس ما پستادی دروغ پریان پته دا پدی چلته د ګلګلینه پیسې وه خپل مور خپلار لای ورکه داس دا کنه داس په کوس کی زتا سپورته در غلیو ما ستاد مور خپلار ټولی خبر اوریدلې دي اوه ستا خپلار می په لوټونو شمیرلوم لیدلې ده کدا خبر ز ګلګلی تا کم نو بیا اینی خودی تو گرو چه تالو نمیخوا چه گلگله دن خبر نشی گره سما کور بروان چی تو زما خیال ساتا زما پخلو برغوله که در چکتا چکتا پخلا تا پینزه زر روپی زن سرکی دا موری چه گلگولی دا نخبر نیشی خب زما دا خلی برغولی دا پینزه زر روپی دی او دا برغولی خودر ستا کرده چیک دا یالا دانیا می دا کمیرا پیدا شوا دیزلی لور تا ویما پزانو تا کله پیریان ناولینو گلگلی تا وای چې دا مور دې کور او شړه ویم کدا شو شو کنه مونږ مل تا پکړه لاړ شو خو اوس کو مزی وکاو ما شو وی تا چې سمې اومدا سی وکاو مور یو د اسلام علیکم السلام علیکم سره لولا سلو تا نیخ نیخ گوری اما بی گوری که زان سره سروری بی موری پلماری کیو 50,000 روپی پرتی بی اقا بیم را واغستی و سکالی مالی بگی پرو تو اقا بیم دی بیگ تر آواجو زان سرم بی دورو خو موری بی او مصیبت واری دو وی بچی سو مصیبتو آغا زکیه نده که خودی دا مکار مخ میراد کی آغا مخی لراغلا وقتی ستاسو طول خبری وری دلی چرته ګلګلی ته حل نه وای تا څه وی لوري بس که خواره تا چې څه وی هغه دې وی بچی دا جنې ما ته څه ښه جنې نه ښکاري چرته کې ګلګلی ته ونه وای نه مورې ما خو له فلخلې 50,000 روپۍ ورکړې خوله مې ورله بند کړه دا دې ښه وکړه بچی ما ته خوړو پته ونه لګېده چې دا سپیره کوم وخت کې راغلې ده ولاړه ده دیسې او زمونږ خبرې اوري زه مړې ستاسو د خولې واګې نشته زه نه زه نه ګورې خلک چې داسې د راز خبرې کوي که نه خوا دې خو ګوري چې څوک هم خبرې خو نه اوري خو تاسو هم خدای بخلي زه نه زه نه ګورې او خبره رولې ناسې بچې خبره خو دې خو که خدای بخلي لورې اسان چل درته خیمه دې څنګه چې پزان پیریان ناولې که نه نو ګلګلي ته ووایه چې دا مور دې له کوره وشړه همداسې به کومه مورې لکه چې ګلګلې خو پخپله ډېر ساده دی دا چلونه ورته ټول دغه مور یې ښي همدغه مور یې د دې کوره شړم تاسی به گلگلی خان؟ بیلکه خور سروای کنه سلیا تولی پا یو خبره نپوری نو آخو تاسی می زسل اخپل خلاص تلی کم زا با یو چل خیمان نو وای کنه سو چل ده وای سو چل بورا کنه دازل ده چی پا خدا بانی پیرین نشی کنه خواه خواه ده بل واده کم دازی باید کسی نا پیرین لاشی او کتیلانر نو بیا نو بل واده که تا تا ده خدا سکا می سریا آفرین شو با تاشا مونگ پی خد که ده واده خبر با میکلی نی چه خویمه بجوری او که واده کوم هم کنه نو تیک ده ترابان دیو پا کورانه که کومه چه او خیم نیم بیاده خیر اسم پیریان سر خلات لگوله چی کنه چه تینگ پی پیریان نشی نو بس او خود تا بگم چه ورده پی تا گوره چه پیریانو لیا من ده ورکی او کنه نو خوام ده خبر اخوا ده زم کوم کنه سریان ده ده زم بیم کنه بس لکور پوری زم بس ملا پریده بخزه باوری ده ورده ورده ما ورده ده تا طول رس پا
کور کې څه کېو تا ته خو پته چې زه په کور کې نیم نو زما دا کمره خو به دې صفا کړې به که نه څه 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 دې وویل اے زه ذاتی خان خېله یم څه ستا د پلار نوکره نه یم ځان له کمره په خپله صفا کوه سو سو ظلم در تویلی چیزا مرا پلار در نامو بناخلی تا خلا دی بند ساتا گنی نو ای جی نه دیرا نیغی گی بنا ای یا سا چلو چو لکه در چلگانو این خطی ای مارو چا چل دی تو گور خوار پلار آغلی و دل تا ایشون دی سخوالی شوی چی پا ما نوکرانو گنتی کار کئی ای جی نه دا زما پور دی اشتیا وی کن دا زما مور دستا نوکر خونه دا چی تا پید نوکرانو کارو نکی یوزل بیا وایا پس بیلکه خان یوزل خبره کوي دا پیریان میریان دی دستان ناخوا کوا گینی مدخمی که پیدی گیر چاپیر پا اونو که ناستی نزی تخت موری کپم لگولو درم دست پیریانی با کپم نپویی کن خبره به مونږ اله ورو چې دا مور دې د کور وباسي ګنی ژوندې دې په اور سوځو نه پیریانو ماماګانو ژوندې مې مړ سوځوئ مسلمان یمه هندو نه یمه مورې د حکم تعمیل کوه او تخته خپي وباسه ګنی دا بېلکۍ خان درله وژني هله وزه هله وزه تخته ګورې ما خویل چی تا پسری تو پویشی خوشی زادگی تا دو پسری تو پویشی دا مرد دی بوده دا کور دا ویستو ده چی تا سدا کور رو ویستا زمان ستا خوخ شما وی بس کهی کنه بس کهی کنه غر که تا بام با چولو وی الله وی مور دیسی شو مور خود تا پیریان او شده لکنه ای ما تا سماوی خکنه دا پیریان دی پوی که مون خیلی و نیت پیلنی کن تا تا چا سویلی دی نه اوز خود تو تکی کنه آواو زدی که ملی پا ما سشوی دی بس خو بس ایده کور مالی کشو کنه مور خو میازیم او شر لخه ای خبر کومه ما تا سما و ای خواه تا تا سن نوایو کنه بس با لک دیو دروی پوری لار شما لکار میده دیشو او جدی تو برشا چپوری مور دی زن سر رانه ولی دنی پیریان بودی وجنی نه ایسا لیوانی خونی ما چی مور برا ولی که تا پیریانی وجنی نو لیوانی خونی سو برشا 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 خبره کړی دا یار می کینو نه دی تا خو ډیره خبره ده موري
داسه ده شهزاده پزن ده دروغ پیریان ناولی آه مای ده مور پلار طول خبری باوری ده آج کل شهزاده هی تمی ووی کنه شهزاده را تیش چپ چه گلگوله در نخبر نشی اوه را تیدام وی چه پیزیز روپای با درو پای ما غشته با دوی ده کنه خیر ده واقع خلم تی و دارا دوی زیلا شهزاده پزن ده دروغ پیریان ولی رو ولی جیدادا سیلولو دا پارا بدی چل ول با تو گلگولینا ٹول جیدادا سیلولو چپ چپ گورا چی دال چاہتاو نوے گورا زسم چی گلگولیا خبر کم ہر سچ دے میں نمک خوڑ لے دے آو زسم چی وقتو بیر وی دے گلگولی خبر نو کروی چی تبی لکے خانی گلگولی خان دے گلگولی خان دے شہزادگی دے لاتا غرق دے ولی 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 زجلوش ولی وی مموری را لو شرلا دے شہزادگی پیریانو دے کورا داس وی رشتیاوی مکنا دے شہزادگی پیریانو ویلی کلک دا مور دے دے کورو نشرلا کنا نو تا وجنو نو چی ما وجنو نو بیا خوبا دے شہزادگی دے پیریانو مزی چی دا سوشو و جالا ما جالا ما ما تا درس پتاو لگی دا سنگا پتا تاو لگی دا سنگا پتا تاو لگی دا و پیرین میرین نشتا ما تا زکیه طول خبرو که چی ما تا شهزادگی دا مور و پلار خبری ووری دی تا نا پس چل بانی جیداد کبزه کهی تو خو بودوی پا خبر آدو پویگی نا بودو نیما ملا بی لکه خانی ما سریع توز گورا چی دا شهزادگی سر سکوم زبه اوج خوخشم دا شهزادگی افرین افرین ورزا پی کنه داجی سام پیپر خوزن سر روڑ دیکھا آه دوری روڑی می دی آقا جوگی ندی اگر من سر راوسته دی بحر ناستی بچی چه گلگولی کور دراشی کنه او لگیم دا تطرخ خبر اوکرا نفزان و تا پیریان نوالا او مخیصری دا گریوان رو نیسا او والا پی پریدی چه پی سام پیپر دا تا تو جیداد گوتا او لگی راشی دا تا گوتا او لگی ولی خیر خودی دا گوتا لگول چه دوم راستان کار دی ما تا دار سو پتا او لگی دا او سما کار شروع شو مورے گلگلیا ارچا او فورے تی مور راولا چھ مور راولم یہ شہزاد کیلونے دستا پیریان سوائی مورے سنگا راولی خلی ہوتے گا او اس پر تا پتہ لگی چھ مون سوارو ولی چال مرانو نیولم مرا کائی مکنا گلو بیا بچی مور دے راولا دا روح وی مور سنگا راولی دا سچل دی دا دا سدی خدای دا سدی اللہ خدا والی خدا والی خدا والی خدا والی خدا والی خبر کو ما هلا مور را ولما مور را ولما دا سچل شو تاسو موری تاسو چلو داجی لوری سو چوگی را ودا مکرا تا غا پوی کا پوشو کنا سو خبری ما ازار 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 شازان که لوری دا چوکی میرا واسه دی پوی که ها خی پوی که شابه موري هلا شابه لا تراكم هلا
متنكم خطارة تغيلتي ويش على نوس ستاكارو كنا بس تلينا بالشهزاد كي تاسنا وي او وورا بالشهزاد كي مور كنت تاسو بيا الشهزاد كي ولم سولا نمون بم بتاكينو هو دي مجنو تاسو بيا تاسو عوالم دا مونغو ولي بوشي كبيا تاسو دا كلكولي دا بور سرنا جي زوكرو نمون با مون بشهزاد كي وجنو لکه امداد وی کنه بالکل صحیح خبر دیو کا ته د خزو په مکر نه پويږي ته د دروغ پیریان په ځار نه وستیو چې دا ویلې تا کنه چې دا مور دی واپس کا نو په دې کې بهم سچلو او پېمن نه نو زه څوک ما اوس ته کور ته لاړ شه او که خزه دی راغلی کنه نو خورو دا په واچوا او که دا دل په پیریان راغ نو پويږي چې دا د دروغ پیریان دی مړه به چپله را واخله او په دې ملا ملې ښه یو څو ګزار ووه بیا به راته په خپله وي چې ما معاف کړه الله خبره خو دې خو کړه خو هسې نه چې پیریان راباندې راباندې نه کړي او د بوسو خیر رانه جوړ نه کړي پرېږده مړه د غروم رضوانې پیریان میریان نشته دا ټول چل ول دی او زه ټیک ده ورځمه خبره دا ده کنه هغه دې ګلګلې راغې ما شهزادګۍ ما ته پته ولګېده دا ډېره چلولي ده اوس به زه تا ته خپل روغ داب قیمه یا لکه تاسه کې زما یې ګورته نږدې ور رژې هم ته نه پوهېږې ما ته دا څه پته ولګېده مورې اوس به زه دې سره خبره کوم دا ډېره مکاره ده ویم دا مخوکه به پروت وامه
شہزاد گئے بمزان دا دروغ و پیریان را وستا دا صد پارا دا دی پزل کے لالچو وی دا سنگا چلی شو دا شہزاد گئے واس خود کٹی پا آواز کے بدل شو زپیرم لالچ داو چی دی پلار و مور دا تان بچل وال زمکا کبزا کولا خود دیر سادہ سڑے خینی میں اغم بھی لکے بالکل وہ بس لدین اب دوی تاثر حیث پت نکی وہ رد شازاد گئی مورے مون برنا حکم مبت ناموا مون ٹول پیریان کم از کم دے انسانان نا دیر خیو خور سرکو او بت نکو کبیا دے دلالج دا پار لور علم سولا نو پتا برازو پتا ننے زمان پلان نکم توبا زو بیادا سے چرم نکم نبکم اس تو بیا باسی چی مونگ دی پی غر کو او گلگولیا دم باورا کورونا دیر پا گرانا جوڑی گی خپل کورزان لمورا نوا نو ما تا سپتا و خانی مخو بی لکے پس لدین و شازاد گئے مو تا خپ مینو محبت بانی وقت دیرو خواه نو بیا زلالم با ما خدی خکتی ماما نه پیره ماما توبه توبه شکر ده لوری چی پیریان در نلالل تا زمان لوری زمان انگوری بچه دا کور با بادو پرانو بینا موری ما معاف کا ما با دخپل مفاد دا پارا پا بزان دا دروغ و پیریان راوستل خواقا پا رشتیا شو موری تا زمان مشری زبستا خدمت کو ما سبرو خوری دا دیو دولو کسو زکا سروارم ما معاف کا خوری ما معاف کا خوری ما معاف کڑی زمان چیتا سنا چیه بخر کم نا موری چیه رزا بخر کم بس ها بس ها چه پخی که ورسره پراتی و الوان پخه که کنی تا چه زمان ده روب ده خبه تا ده اخیر خانم اغم بیله که سمشه خواه؟ نی سمیگم ها نسمیگی راولم بزن پیریان نکولی هر سکوه خو پیریانو سرمه چیره پیریان بپت ناموی زید اللہ پشال ساتا